سره پورته دا دی تکا نن تلاجی چرته بوټی شاته پټیږي کین دا چل دې کی کنه دې وای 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 ګنرا آی نیډ ا ویپن ګنشته اوسه پرمانه دې پیا سیډیا نشته دلته ګن لالا ته سایډ ته شه قسم دې ټول کور کې مړه ګنشته تومان چم ولا کې مړه دا څه چټیا جی گاڑی نہیں سی لالا گاڑی نہیں سی گاڑی نہیں سی گاڑی نہیں سی گاڑی نہیں سی بائک دے بائک بائک دلتا غت تاسو بیل شي کتا سو بیل شي او کنا ور کډن کنا لزو ول کو ناسم پدې کې مر کې بوتل الګ صحیح کې نه بوتل دا جوړ کا بوتل دا صحیح کې نه بوتل دا غراشا دا غراشا ویرا ویرا دا والے This is the power up. This is the power up. This is the power up KPK squad. This is the power up. This is the power up. Dimaguna tis pukhtun. This is a very dangerous. Girte salam. Wa alaikum salam brother. My lovely lovely brother. Wa alaikum assalam. The king is king. The king is king. Oh la la da ade king. Ena. اینا گندگی ہاں ہاں ابھی اتنا جلدی تو نہیں ہے بھائی ہاں راشا راشا چاند والے میں ہوں راشا والا تمرا ٹیٹ مومنٹ ہوتا ہوں پھر دا کی اوریجنل کسانو تدا مومنٹ ہو کہ اللہ کا سر مچت میں جیسے لالا سا عدد تو خراب ہم کنا اوریجنل ہوتا ہے ملا مات اچھی آو جا عدد تو خراب ہم کنا من ویر کو بتا اخواشا گاڑے والا تیرے جانے نے جانے نے تے کسان الریڈی دی ہاں تو مان تے داڑو زون لاڑو زون ماں پچھ پچھ راضی ماں پچھ راضی ماں پچھ راضی بار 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 آؤٹ آؤٹ راضی آؤٹ راضی زو صبر سرے میں کلارن تا پیٹرول ور والو ماں سر پیٹرول ماں پچھ فل بالکل اے کسان دی جب ال جبرانا جبرانا سکواڈ نہیں لا را زکنا اوزے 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 ما ٹینشن ما لے اوزے دل تک کسان جی کشتا کنا پٹرول ختم نشتا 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 راضی دا کورنو می سایی رازی ہولڈ کئی لوگ شانتی کھا او تا تا پتر دا زون دا دی کی بیسٹ زی کمی ہو رہی سبر زار تو پڑوس پڑوس دا سے ریدا دا مین زی دے کو عمران اگر آزان و دا خوری رے کے خدا پر جے والا نہ دے زون نے من اون دے دو سبا کے لالا سبا کے خیر ریدی دے چرتا دیکھو اگر راج شاہ بس نے پر رات تبانہ کی ظالم اے دا پر چ ما مار کے ہے تا رچ کے اگر کی کو کو پی دی دا دے انہوں نے سو ما چ کم مار لگو نے دا ڈیر بیسٹ دے فی الحال زون نا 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 دماغ لگا ولا جائے آ زینی سمجھا چیک ویم کم نا پرل جبرانا اپ کاری کی بلالا لالا دی کو لاوالا لاوالا سر راسا سر راسا سر راسا سر کن قرتا بتاوالا شابا بل تا سر کم گاندے سر وایا ایم 4 ایم 4 ایم 4 مڑا اٹومیٹک فائر کی دتا لاکھ بچے کنا کروزر ایسا کا سر راسا دلتا ورتا ولی نا اس سے چل دی ایمو خورا کنا دلاک مال ایمو خورا کنا رسو دے ڈبلی میں ایمو تاثر ہونا ایم پور ایمو راشا والے ہوں ایم پور ایمو نے رپینسر نورا مور دے کم آدھا زیادہ ہو گرزو
عنده ولا بين صار 100 نوره مغرزه ولا راشه بس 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 لا لا راشه ولا راشه راشه تطب خفانه راشه لا انا وش ده زياده ريمو زياده دي دوانا لا لا كسينجا تشل كم كم زي كده دي لا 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 ما ده بره ريشه ولا نا کنه ویر آغا کار نه دی دا کنه ویر نه کنه ته بیا ناک شي کنه نو بیا به کار خراب نه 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 زرا زا دا وګوره زون چرته لاړو سون لاړو شیت پالسین اے دل تری جنې نی ولې لالا دا ری جنې بک چا نی ولې دی کنه روزا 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 ادي سره کنه زرا زا تری کو شام سره کنه دې دا کما دا کسان دا کسان دی کار راغو پرانا ولا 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 درغو دوناك ياو كات فاتر جازي علي راشا علي راشا علي راشا ترى لمزه ترى لمزه ترى لمزه ترى كور وانا كور وانا كور وانا علي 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 سيفكا لا لا علي سيفكو لا شي برا نسوك رانا شي دي طرف بس رازي اي دبليو مو علي دي او جي جي كنا علي سيف شو علي اوكي شو جود جود جيم جود جيم جبرانا غيبا كدي دي كاو ريجون اوف تنشن مال امون دزون منس کیو امون برش دیر کیږي سره بخت ته برکه نه رائټ ته امون سره سکواډ دے فرنٹ تم دے بیک تم دے سامنے اوره اولو مارک دی لوکیشن واچ آؤٹ ठिकाणे छातो नाही लाडो यो लाडो त्यांचा यो माता राश आहे माता यो क्लोज राखा आहे भाई माता रजम का परा दी खिडकी ते रजम का ए झोन कसा शन वरा माता परा जा यो कस ला फिनिश नाइस अली ला गाडी लास्ट टच यो ला साली दर टच का पास देरा पास فراغ يا رجوني ويا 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 رجوني علی برش ورته برش ورته برش ورته برش ورته برش اینڈ کې دی هغه لري دی هغه اینڈ کې دی یو کس اینڈ کې دی اینڈ والا دی او نایس والا جی زبردست اوف سو کل سره شو سو کل شو نو کل شو او جی جی بابا جی جی کنه یار جی جی رازا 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 او ګور سو پلس سو درکا پلس سو شو پلس پلس سو شو سولا او جی جی is that